अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ व खातमन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला यगुर्रन्नका तक़ल्लुबुल लज़ीना कफ़रू फ़िल बिलाद मताउन क़लील सुम्मा मअवाहुम जहन्नम व बिअसल मिहाद। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। दा द सूरह आल इमरान आखिरी आयतुन दी। द दीन मखी आयतुन की अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुसलमानानु ता द हग़ी द अंजाम चिकमा तसल्ली वर्कड़ी वा च द काफिरानु द अड़खा हग़ी ता क़िस्मा क़िस्म तकालीफ परेशानी और तरदी च द ख़पलु कुरूने च कम दे उबासली द हग़ी टोलु बावजूद अल्लाह हग़ी ला तसल्ली वर्कला च तासु खपकेगा मा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त चा नेक अमल ज़ायक़ीना कागा नारिनी और कज़नानी और ताउस तशिकम तकालीफ मिलाव शुवी दी दागी अजर द अल्लाह पनीज़ बंदा दे च अल्लाह बस्तासु गुनाहून अस्तासु नौरे जई और वला उदखिलन्नहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार दासी जन्नत तमम दाखिल की च दागी दलान दे नहरुन चिकम दे हवा बयीगी और दादा अल्लाह पनीज़ बांधी स्तासु बदला दा और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ख़ बदला वर कौल वालदी। वज़दे आयतुन मुबारकों के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त काफिरानु चिकम अंजाम दे हग़ी मुसलमानानु ते ज़िक्र करे दे लका संग च दे मुसलमानानु अंजाम और हग़ी ते तसल्ली वर कवला दा शांति अल्लाह दे काफिरानु अंजाम ज़िक्र करे दे च मुसलमानान नुचे खपल कम अंजाम और इधर पागी बांधी तसल्ली मुंदली वा चोज़ दखपल दुश्मनान अंजाम उबूरी और ज़्यादा तसल्ली की च अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दावी दफ़ारा अखबल लारेब किताब की सैर इरशाद फरमाई दी। उलमा मुफस्सिरीन इरशाद फरमाई ला यगुर्रन्नका तक़ल्लुबुल लज़ीना कफ़रू फ़िल बिलाद ओदी नवल विता बाज़ी मुसलमानानु बवैलो च काफिरान दा अल्लाह ताला दुश्मनान दी मगर पडेरू मालूनो और राहत और नेमतुनु की दी और मुंगा ढेर पर तकलीफ़ की ज़िंदगी तेरो नो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दा आयत मुबारक नाजिल कर च ओदी नवल सारा ता गर्ज़ेदल तक़ल्लुबुल लज़ीना कफ़रू फ़िल बिलाद गर्ज़ेदल दा हग़ी कसानो च काफिरान शिवी दी पदे खारूनो के यानी दावी दा आयश व इशरत शान व शौकत नेमतुना फ़रहतुना राहतुना दा दिता च कम दे दोका के वाना च उद नवलई ज़का च दा हग़ी अंजाम डेर बद दे मताउन क़लील नफ़ा गस्तल दी लगा सुम्मा मअवाहुम जहन्नम ब्या ज़ैद द्वी द पस द मरगा दोज़ख थे व बिअसल मिहाद और बद ज़ैद दा दोज़ख लजहता द देर के दलुला यानी च अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आगे तदा खलक दाखिल की दी वबिया चंगी फुकार कई लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पदवी ओम नाउरी नदवी दा आयश व इशरत राहत आराम ताप धोखा की वाना चाहिए लाकिन लज़ीना तक़ौ लेकिन हग़ कसान यरीगी रब्बहुम रख़पलना लहुम नुदे दी दफ़ारा जन्नातुन तजरी बागुना ची बहीगी बा मिन तहतिहल अनहार दलान दागे वली या नेरुना खालिदीन फ़ीहा और हमेश बविदी पदागी बागुनु की नुज़ुलन मिन इंदिल्लाह पेशकशी वही तरफ द अल्लाह ना वमा इंदल्लाहि और हगसीज़ चिपनीज़ अल्लाह दे खैरुन हगडेर बेहतर दे लिल अबरार दफ़ार नेकान खल्को दाद मुसलमानों दफ़ारा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त यो बेहतरीन अंजाम दावी द ज़िंदगी बयान को
چې د هغې خلکو دپاره په جنت کې الله رب العزت والي او نهرونه چې کوم دی هغه تیار کړي دي او باغات دي او دا د نیکانو خلکو دپاره الله رب العزت یو بهترین انجام هغوی د زندګۍ چې هغې کې تکالیف پریشانۍ مشقتونه اوچت کړي د الله دپاره او د الله نه یره اختیار کړې وه دا د هغوی انعام دی. وان من اهل الكتاب او بشک بعض اهل کتابنا لمن يؤمن بالله هغه دي چې ایمان راوړی دی په الله باندې وما انزل او په هغه کتاب الیکم چې نازل کړی شوی تاسو ته وما انزل الیهم او په هغه کتاب چې نازل کړی شوی دی دوی ته خاشعین او یریدونکي دي لله لالله لا یشترون اخلی دوی چې ناخلی دوی بآیات الله پایاتونو د الله سره ثمنن قلیل پیسې لګي اولئک لهم دغه کسان چې دي دوی د دې لپاره اجرهم اجر د دوی عند ربهم پنیز د رب د دوی ان الله چې بشک الله تعالی سریع الحساب زر حساب کوونکی دی. یعنی هغه کتاب باندې ایمان راوړي چې کوم کتاب الله پتا سو باندې نازل کړی دی او په هغه ایمان راوړي چې کوم کتاب الله دی اهل کتاب له ورکړی دی او دوی ناخلی په آیتونو د الله باندې مگر لګي پیسې دغه خلک چې کوم دی الله دا وی اجر بیان کړی دی چې الله رب العزت به د هغوی اجر چې کوم دی هغه زیات کی او د الله په نسبت باندې د هغوی ډیر اجر دی. یا ایها الذین آمنوا ای هغه کسانو آمنو چې ایمان راوړی دی اصبروا صبر کوئ وصابروا اور محکم کړئ ځان خپل ورابطو او رابطه یعنی بندونه تړئ واتقوا الله او ویریږئ الله نه لعلکم خای چې تاسو تفلحون خلاصې ومومئ بیا د عذاب د الله نه. دلته په دې دا درې الفاظ داسې چې په هغې کې علماو کلام کړی دی اصبروا وصابروا ورابطوا یعنی ویلی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته چې آیا زه دلالت نه کوم تاسو ته په هغه څیز باندې چې لرې کوي الله په هغې سره ګناهونه ستاسو او مرتبې ستاسو الله چې کوم دی هغه په هغې سره اوچتوي. صحابه ورته وی چې ولې نه نو خبر راکړه مونږ ته ای د الله پیغمبره نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایله چې ښه اودس کول او بیا ډیر قدمونه اغستل جماعتونو ته او انتظار کول د یو مونځ نه تر بل مونځه پورې دا کارونه تاسو ته وایم چې هغه رباط دي. دویم وصابروا یعنی اصبروا چې تاسو صبر کوئ وصابروا او محکم کړئ یا صابروا معنا علماء دا کړی دا چې تاسو ته کم تکلیف ضرور رسی او کم مشقت تاسو ته ضرور رسی نو تاسو په هغې باندې په خپل هم صبر کوئ او نورو ته هم چې کوم دی د هغې صبر تلقین کوئ. یعنی د کافرانو په ضرر رسانۍ باندې یا په خپل دین باندې یا د الله په حکم باندې یا په مصیبت باندې یا په جهاد باندې یا د فرایض په ادا کولو باندې یا د قرآن شریف په لوستلو باندې یا د قرآن او حدیث په تابعدارۍ باندې یعنی چې د دې تاسو ته کوم تکلیف ضرور رسي په دې خبرو باندې تاسو په هغې باندې په خپل هم صبر کوئ او نورو ته هم چې کوم دی د صبر تلقین کوئ. ورابطو او تاسو رابطه ساتئ د یو بل سره. دلته علماو لیکلي دي ورابطو او تړلي لرئ همیشه تیار اسونه خپل په بندرونو د جهاد کې او خپل ځانونه هر وخت تیار لرئ جهاد ته. یعنی تاسو هر وخت چې کوم دی د الله رب العزت په لار کې ځان تیار ساتئ چې د الله محبوب حکم وکړي نو تاسو د الله په لار کې چې کوم دی د وتلو لپاره هر وخت ځان تیار ساتئ. واتقوا الله او یریږئ له الله نه لعلکم خای چې تاسو تفلحون خلاصې ومئ یا تاسو چې کوم دی کامیاب شئ یا خلاصې ومئ تاسو له عذاب د الله نه. حدیث شریف کې راغلی دي د دې سوره بقره او سوره آل عمران
په فضیلت کې چې کوم دی علماء لیکلي دي چې څوک سوره بقره او آل عمران دا دواړه سورتونه لري نو دا به د قیامت پر ورځ باندې د خپلو لوستونکو دپاره جګړه کوي یعنی سفارش به کوي په دربار د الله کې. حضرت عثمان رضی الله تعالی روایت شوی دی چې هر چا د آیتونه ولوستل د شپې نو دومره ثواب به الله رب العزت ورکړي لکه چې شپه یې رونه کړې وي په عبادت کولو سره. یعنی چې څوک دا د سوره آل عمران او د سوره بقره اخري آیتونه چې کوم دی ولولي د شپې د خوب په ټیم کې الله رب العزت په دومره لوی انعامات ورکي او دومره لوی مرتبه ول الله ورکي چې الله رب العزت په د هغې ثوابونه یعنی چې یو سړی د شپې ټوله شپه الله ته ولاړ وي او عبادت وکړي د دې لوستونکي ته به الله رب العزت چې کوم دی د دې نه زیات ثواب الله رب العزت ورکوي. الله رب العزت دې موږ ټول له عمل توفیق راکړي. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. آمين برحمتك.